أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. سورة الجن دا مکی سورت دا او 28 آیاتونه لري او 2 رکوګانې لري. سورہ جن کې الله تعالی نفي د علم غیب ما سوى الله کوي. چې علم غیب باندې صرف یو الله جل جلاله کوي. قران کریم کې د جنات یو دا واقعیا دا یو مخکې سورہ احقاف کې 13 سوال. بعضی علماء کرام مفسرین لیکي دا دواړه واقعیا ده ونه دا مختلف واقع دي. ځکه مخکې يهوديان جناتو مخکې جنات يهوديانو ځکه هغه د موسی عليه السلام د کتاب تذکرہ کولو نو پته ولګیدله چې هغه جنات يهوديانو او هغه بیل واقع ده او دا بیل واقع ده. هغه واقعیا چې مخکې 1300 احقاف کې هغه څه کم ده تایید نه پس رسول الله صلی الله علیه وسلم راته د هجرت هغه لسم کالو نبوت لسم کالو هغه او دلته څه کوم دا واقعیا راځي نو بخاری ابن عباس نه نقل کړي. امام بخاری رحمت الله علیه ابن عباس وایي چې نبی علیہ السلام د یوسو صحابه په معیت کې د عقاز دا یو میله لګیدای طائف خوا کې التلاله نو پلار کې د سحر منځ کاو. نبی علیہ السلام لار کې سحر منځ کاو او قران کریم لوستو نو جنات د آیاتونه واوریدل. اوس دلته الله تعالی د دوه شیانو تذکرہ کوي دی سورۃ کې سورہ جن کې. یو داس دا جنات مشرکانو یو او دویمه خبر الله دا کوي چې دغه جنات قائل د دیو چې د خدای خزم شته ده او د خدای بچیم شته. نو دا واقعیا او هغه واقعیا دا بیره واقعیا ده. هغه واقعیا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زید بن حارثه او دی واقعیا کې ابن عباس لیکي زور سره ومنو ګوره دواړه بیره واقعیا سو یو واقعیا نه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. نو دا د جناتو تذکرہ الله کوي. بیا لاغې نه پس دی بیان الله کوي سو ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احد. مساجد دی الله تعالی دی دین نه علاوه دی دین کار به پکې کې او یا دی دین دی متعلق کار چې هغه درس ده یا ترجمه ده دا به پکې کې. دین علاوه بل کار به په مساجدو کې نه کې. او بیا پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ته فرمایي آخر دی سورت کې چې تخپل حقیقت بیان کا او بیا بیان د دې چې علم غیب صرف دی او الله علم. دا مسائل په کې بیانېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعلانک وحبیبا اوحی ما توای وصل الی ما انه استمع چواورد نفر یوس کسان من الجن د جناتنا نه کسانو فقالوا جنات ويخبل قوم تا إنا سمعنا قرآنا عجبا من خوارد قرآن کریم عجبا. عجبا کتاب دا عجبا کتاب کو سکدا سدو کارا پکی دی قرآن کی. اول یهدی الى الرشد دا قرآن کریم دی عقل مندی خبره کی. یهدی الى الرشد ہدایت کی اغا عقل مندی تا نمونگ ایمان پر آورا. او دویمه خبره قرآن د سکی
ولم نشرک بربنا احد سی شرک منګ نه کو د الله سره یو کوسوم. بس قران کریم دغه دوه خبرې دي. وانه تعالی والله تعالی جد وانه تعالی او د الله تعالی تعالی عظم اوچد جد ربنا شان د الله درف زمنګا متخذ صاحبه ولا ولدا الله نه دني ولنه صاحب او نه ولد. وانه كان شان دو يقول هي لبس فيهنا زمنګا کمکل على الله فالله باندې شتت هغه خبره ته ویل کیږي چې قابل برداشت نه چې تصور نه سکیږي. دا مطلب وانه تعالی والله تعالی جد ربنا دا الله او چد شان درف زمن نیدنی ولا یو بیبي او نو ولد. الکه ټیک سلا کې او هسپتال د ټیک سلام کته د مرګره کنه استرګو هسپتال دلته او هغه ټیک سلا کې کوم بوډا بتلاله دی علاقې نه تلل موږ دی علاقې نه آلتا سترګو د پاره علاج د پاره نو آلتا دا مسله را سحر وختي ورته سکستان راځي او د سایت تبلیغ کیاته باقاعده پرچې کې لیکلي دي سایت تبلیغ هغه کې دا د هغه کار دالته. نو یو ورځ بوډا ناسته او سړی تبلیغ کوي ورته خزر او سړی ده سره عیسی علی السلام داسې سکم دا داو او دا دی الله تعالی زوی دا او دی الله تعالی خزه سکم دا داو نو هغه بوډا ورته راوچت سوې مرګریا دی الله تعالی خزه سوکو او بیبي مریم وای بیا سولا وای ملاس ولا وای خملاس ولا وای یو چې هغه کونټی ته د لاش لرګي د دراست څومره مبلغي و دای سید تبلیغ یې کاو په دې ساری و خدای خوار کزه دی دواویا کالو او خزه مملاسو میاس کې دینه مې خزه وکړه بالا دا څنګه خدای دې د خزه لا په خام رسید او تر اوسه لا خزه نه ده کړي مسله باندې ورسېږي. الله تعالی فرمایي چې متخذ صاحبته ولا ولدا ندني ولا الله تعالی صاحب او نه ولد. وانه كان يقول او لبس فيهما كما كل زمن جاهل سفي جاهل توای على الله فالله بن شتت دروغ نتیز خبره څنګه قابل برداشت نه. وان ظننا زمن دا ګمانو ان تقول الانس سنبوي انسانان او نفيريان على الله فالله بن كذب دروغ. وانه دا الله او شان دا دو کانو رجالون سکسان من الانس دا انسانانونا یعوزون چپنا بینی ولا برجال فسکسانو من الجن دی جناتونا فزادوهم راقا نزیاد کاغی لرا گمراهی. وانهم ظنوا او دغ رجالو بدا گمان کاو کما ظننتم لکتاسو گمان کیو جناتو ان لا يبعث الله آدا سی الله بنر علیگی یو پیغمبر. وانا لمسنا السماء او من برسیدلو اسمان تا فوجدناها ملئت پیدا مکسی غډک سویو حرسن دی چوکیدارانونا شدیدن سختونا و شهوبا او دی میزایلونا. مرګره مسله دا په ولاره باندې تسی او ډیر اسکر ولاړی او اسلام ورسره ډیر یو ځای په ځای ولاړی نو سره خامخا سم مسله ده څه شه ده خامخا نو دوی موږ مخکې اسمانو تطوی سم نو اوس یک دم اسمان ته وختو میزایل ولاړی او اسکر هم ډیر ولاړو ځای په ځای باندې نو موږ پوښتنه چې سم مسله کو کېدون کېده نو مسله دا و چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم راغلی ا پیغمبر سره وانا نقض او دی ویل چې موږ بناستو منها پدغه ځای کې مقاعد للسمع ازید اوریدو د فاره فمن يستمع الان چاسی اراده او قدا اوریدو یجد له شهابا پیدا به کیږي د فاره شهابا میزائل رسره تیار هغه میزائل او شهاب ورته تیار لګیدلې.
وانا لا ندري او من غنه پویدو اشر اريد بمن في الارض صفدي خلق سره به اراده کولای سي د شر پزمکه کې یا به اراده رشداد هدایت ځکه عسكر مرګره دوه جن ولاړی یا خو دې وجنه ولاړی سي په یو کلی باندې اټیک او حمله کوي او یا دې وجنه ولاړی سي هغه دفاع کوي د چا نو موږ ته دا پته نه واسي اټیکی او که هغه دفاع کوي وانا منا الصالحون او من کې نیکان خلق مستو من کې ما سوا دا غینا كنا طرائق قددا منګه ټولي مختلف وانا ظننا زمن یقینو الله معجز الله چې خدای مقابله نسو کولای پیدار دې پزمکه کې ولن معجزه هربا او نسو خلاص دی الله نه پتیخته کې وانا لما سمعنا الهدى او کله چې مونږ واورید قرآن آمنا به ما مراول په قرآن باندې فمن يؤمن بربه چاسی ایمان راول په قرآن باندې پاغي عقیده وکړه فلا يخاف بخسا نبویریږي د نقصان د ثواب نه ولا رهق او نه د زیادت د سیئاتنا وانا من المسلمون الاوای من کې مسلمانانو ومن القاسطون ومن کې ظالمانو کافران فمن اسلم فمن وحد الله چاسد الله توحید قبول ک فاولائک تحروا فاولائک حصلوا دی خلق حاصل کرا شدا ہدایت واما القاسطون ارسا کسان چې ظالمان دي فکانو لجهنم هغه به جهنم د پاره تبالرگی خشاک والله استقاموا دا مقوله د جناتو نه ده دا دی الله مقوله ده عبارت بداسي کو وامركم منغا امر کو تاسو ته کتا سو برابر سو علی طریقته فلا اله الا الله باندې لاسقناکم من بو سو تاسو ته وبس کو تاسو ته ما انوب غدا کا پریمانا او خگیوب لنفتنهم فی احسانکم منغا پاگی کی ومن يعرض غسو سیراز کی عن ذکر ربی د ذکر د الله نا یسلک والله وای داخل به کو عذابا اغ عذاب تا صعد سیغه ډیر سخت عذاب ده وان المساجد او مساجد لله الله د فاردی فلا تدعوا مع الله احد مبلی الله سره ایسوک مساجد د الله دی الله سره ایسوک مبلی الکه مسله دا وا سوق منصور یادی بعض مورخین او بعض هارون رشید یادی خزه سره خبره کوله او غاپه لگاو عراق او ید د خزه ته ویلې کنيش په زما د ملک نو نوتی نو ته په ما پدریو تعالی کو تعالی کې کنيش با زما د ملک نو نوتی نو ته په ما پسو تعالی کو تعالی کې عراق ډېر غټه علاقه ده او هغه وخت کې تیاریم نو ګاډیم نو په اسو باندې وته نو سپه ورس کې نو ټول علماء راجع مکړه چې زما خزه تعالی کړه او ک تعالی کنه ده هغه ټول ورته لیتا خزه تعالی کړه ځکه نن شپه وته نه سي دا خزه د عراق نه تا تعالی کړه او شر موجود سي بس پر تعالی کو کېده امام ابو یوسف رحمت الله علیه راوخته او حضرت تاسو راسی غیر راغله وای دا سي صورت ده څه چلو کو وای امیر المؤمنین اسانه کار د خزه ته دی وای جمعات کې نن شپه تیرې چې کله شپه تیرې کی جمعات کې او جمعات کې شپه تیرې کوي تا خزه تعالی کنه ده ټول مولانو ته کاته پورته کاته سره څنګه خبره کوي او ته ما خبره صحیح کړې ده په هر ځای باندې د خلکو ملکیت راځي او ان المساجد لله لام د تخصیص ده په جمعات باندې د بادشاہ ملکیت ناراضي جمعات د بادشاہ د ملکیت نه وتل ده تاسو ورته لسه زما د ملک نه بنش په وځي
ستا خزه د لارسته او جمعات کې د شپه تیرې کې خپل خلاصه ده دا آسانه کار ده د ډېر اکرام کو یقینا د آیات ورته دلیل کې پیش کړي دا مسله وان المساجد لله جمعتنا د الله تعالی دی فلا تدعوا مع الله الا مع الله احد الله سره به عبادت نه کیږي دي څوک دو مسلې دي زنه معلومه شوي یو خدا سے عبادت بس صرف دی الله کې جمعات کې او دو ملکیت بم دی الله یې په جمعات باندې چا ملکیتی الله کله ته اعتراض راځي ښا جمعاتو باندې خلکو نمونه خي مسجد عمر فاروق څه شي یا مسجد سلمان فارسی یا پولان یا حقانه کې او جمعات شروع شوی الله دې په خیر او شکر سي مسجد شیخ الحدیث عبدالحق سے 25 کروڑ نه 33 کروڑ خرچه پی راځي ناشنا جمعات به نو څنګه جمعات خدای سال ته نمونه هغه پیخې زیاده پلان کې جمعات دی پلان کې ورته فقہ کې دا مسله ده چې تعارف د فارنوم کې خدای سي په جمعات باندې پس باندې ورغه مسله یا ساتيخه ده کله خلک سوال معلومي تعارف د فارنوم کې خدای لایسي او تعارف نه اخوا ته نور ملکیت په جمعات باندې دي چا ده الله جل جلاله دی الله جل جلاله دی ذکر پیغمبر پاک فرمایي صلی الله علیه وسلم من نشد ضالتا فی المسجد چا سې دی ورکی اعلان په جمعات یو ک تاسو ته الا رد الله علیک خدای دې نه درته پیدا کړي دا پیغمبر سنت دی ښا سکلم چا اعلان وک ورته خدای دې نه درته پیدا کړي وان المساجد لله او جمعتون دی الله تعالی دی یو یا دویمه معنا دا ده چې جمعتون نه مراد اندامونه دي سودی دي ما ته وګوري سو اندامونه دي و داسو پوزا سوا کنده سوا زنګانونه سو پیسوي لاسونه سو و اندامونه باندې انسان شوده کې هغه مراد ده وانه لما قام عبد الله او سکله به ودرد الله تعالی بندا پیغمبر علیه السلام یدعو سیغه دعوت ورکاو کادو نزدې بو یکونون علیه لبدا سپاغه باندې به حمله کوله قل ورته وای پیغمبر انما ادعو ز دعوت ورکو مربتا ولا اشرک بربی احد الله سره هیڅ نه شریکوما قل ورته وای پیغمبر انی لا املک زمالک نعمت تاسو د پاره د zarar ولا رشد او نه د هدایت قل ورته وای پیغمبر انی لن یجیرنی من الله یاد خلاص کوم کی ما لره دی الله د عذاب نه ایسوک ولن اجد او پیدا بنکم ما سوا د الله نه ملتحد زید پناګه الکه یو سره د تاسو پیژنې کنا غالبا د عیسی علی السلام مخ کې تیر ده دا خلک ورته افلاطون وای سورته وای او د انګریزان ورته پلیټو وای سورته وای پلیټو افلاطون مشهور یونان فلسفر تیر شوی ده او دا ناشنا خلک دوی په ټول عمر سوچ کا فکر به کا وساله کدي شنه بسنګ خلاصي ګو دینه څنګه یو ورځ ځان سره سوچ کې لګیا د افلاطون سیاره دا دنیا کې څومره ونی دي دا ټول غشي سي څه شي سي غشي سي او الله جل جلاله وستون کیسي سوچي یو کس وستون کیسي اکاس خو کوم دا دوی الله مانو افلاطون او نور کتاب متاب نه مانو ذکر موسی علیہ السلام ته ویل ویلا نحتاج الى کتابک نحن قوم مهذبون من تعلیم یافته خلک یو خدای ته موږ ضرورت نشته ده مزور رسیدي نو هغه دې سره خدای ولي خدای سره غلا کوي سو سره لیندا او دا ټول دنیا الله تعالی په احاطه کې داسه نو داخله په بچکیږي کم ځای کې ځان سره سوچ وکړي نو بلار را روان ده سګوري موسی علیہ السلام را روان ده
نو دغه په ځانده نه او شکل نه پته لګیره سلام غټ عالم د ذکر عالم او د خيار سړي پته لګيږي سړي تا ورته راته اوس موسی عليه السلام ته مرګري ما ته خو سره ښکارې او پو سره را تخکارې عالم را تخکارې اما یو اشکال د اشکال په دفع نه کی او ته څه اشکال ده وای دا څه اشکال ده چې الله وشتون کیسي صحیح او دا څه غلطي چې ټوله دنیا ترنه لاندې او دا ټوله دنیا کې ونی غشي سي کوم ځای کې به بچ کیږي نو موسی عليه السلام او ته ففروا الى الله سی ویل یو خدای ته منډول دي یو د خدای نه منډول دي مسله ورسره کنه یو خدای خواته منډول دي او یو د خدای نه منډول دي موسی عليه السلام ورته آلته بخلاصيږي چې دا د غشي وشتون کې خواته ورسه او د نغېګه چاپیره کې چا نغېګه چاپیره کې دا وشتون کې خوانه خدای خواته ورمنډه کې بس افلاطون ته بالکل دماغ د زړه اشکال تا دفع کړ نزلتم الله وی ولن اجد من دونه ملتحدا الله نه ما سوا پناهګان استبای چې سړی ورمنډه کی نو ففروا الى الله خدای ته ورمنډه کی خدای له منډه مو وی ښا خدای ته ورمنډه کی الا بلاغا مگر دا تبلیغ د فرض الله نه ورسالاته او رسالات الله تعالی دی امام مری ته بیا وایرس ولګي د خدای شان هر کال سے ختم کیږي د امام مری کې وایرس پیدا سي او حدیث پاک راضی رسول الله فرمایي چې کوم حاجی صاحب سعودي ته لاړ او حج یو کو واپس کیږي او مری خراب پنه سو د حاجی حج قبول سوی چې کله مری ته وایرس ولګي د حاجی نو کوم یو سره چې ترجمه کوي او مری ته وایرس ولګي د ترجمه به قبول وي او چې چا مری ته وایرسونه لګي د ترجمه به نو الحق الله تعالی دې موږ تاسو دا دوره قبول کړي راځي ورپس قل ورته وای پیغمبر الا بلاغ اندا بلاغ د من الله د طرف د الله نه ورسالات او رسالات د الله تعالی زره سوما ومن يعص الله چاته چا الله خلافک الله چا سي خلافک د الله او د پیغمبر فإن له نار جهنم هغه د پاره به اور د جهنم وي خالدین فیها ابدا همیشه به پاره کې همیشه حتا اذا او ما يعدون چکل دیوینی هغه چې وعده ور سره کولای شي زرد پوی بس سوق د زیات د چن فناصر او سوق د عقل عادت کې قوت او پیغمبره ان ادري ما ته پته نشتا ان ادري ما ته پته نشتا اقریب ما توعدون چې نږدې دا هغه چې تاسو ور سره وعده کولای شي او که ګرځولې درف زما آمده لري زمانہ عالم الغیب دا الله عالم الغیب دا فلا یظهر اطلاع نه پیدا کی په غیب دا غبانه عاد الا من ارتضى مگر هغه څوک چې هغه راضي سي من رسول دیو پیغمبرنا فإنه دا الله سره یسلک رواني من بین یدای مخک د پیغمبرنا او رسو د پیغمبرنا رسدا باډیګارد څه شي مرګره رسدا معنا څه باډیګارد اوس دلته اعتراض راځي مرګره چې پیغمبر سره باډیګارد دی پیغمبر ته خلق تکالیف ورکی طائف کې رسول الله څومره وشته دی ملائکه څورته نه ویلي ورته ټیک ده دا هغه ملائکه دی باډیګارد دی خپل اکشن ناخلی سناخلی چې سو پورې څورته نه ویلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته نه ویلي نو دا ملائکه خپل اکشن ناخلی ليعلم دې د پاره چې الله تعالی ښکارا کی ان قد ابلغوا چې دوی ورسول رسالات درب واحاط وهاته کله بما لديهم هغه چې پنيز د دې دي واحصا او د الله تعالی چې کوم د شمارون کړه واحصا یا احصا اډر کړه د الله کله شیندار یو شي د فاره عدد او شمارل دي پشمارلو سره شمارل دي پشمارلو سره سوره